دلو یو مهربان خدای په سپیشل نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت ته راغلاس نن سه شنبه د 1402 کال د ازمری لسمه چې د 2023 کال د اگست له لومړۍ نیټې سره سمون لري. په فایل کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. د دوهې په ناسته کې د تعامل او تفاهم پر دوام هوکړه. بهرنیو چارو وزارت وایي د دوهې ناسته کې دواړو لورو د تعامل او تفاهم پر دوام هوکړه وکړه. افغانستان اسلامي امارت مسؤولینو ځل بیا ټینګار وکړ چې د اعتماد جوړونې لپاره مهمه ده چې تور او جایزه لیستونه پورته او بانکي زیرمې خلاصې سي. این نشست کدام تاثیر در مورد حقوق بشری و حقوق زنان افغانستان به طور فوری نخواهد داشت. کابل ته د ازبکستاني پلاوي د سفر احتمال. کابل کې د ازبکستان سفیر وایي راتلونکو ورځو کې به یو لوړ پوړی ازبکستاني پلاوی کابل ته راشي. که چیرې د افغانستان سرپرست حکومت د یو ټولګډونه حکومت جوړېدو او د ښځو حقونو تعمین ته جدي پام وکړي او د حل لپاره یې لاره ولټوي، نه یوازې ازبکستان بلکې د نړیوال ټولنې او نړۍ لخوا به هم په رسمیت وپېژندل شي. د پاسپورت د ویش لړۍ پر ټکنی توب نیوکې. یو شمېر هېوادوال وایي پاسپورت ریاست د پاسپورت د ویش لړۍ ګړندۍ کړي. چهار ورځې است که ما اینجا رفت آمد میکنم و عریضه کردیم به خاطر پاسپورت که امینا هم اصلاحات شوه. خلک ډېر مشکلات سره مخامخ دي. سخت نمونه چې چا کړي هغو درې درې میاشتې شپږ میاشتې چا پوره کال وشو هغو نه دي راغلي نمونه سخت نام کې. په تیر کال کې د نه اتیا پراختیایي پروژو د چارو پای. مسؤلین وایي په تیر یو کال کې د نه اتیا پراختیایي پروژو چارې پای ته رسېدلي. او په پاکستان کې د سیلابونو له امله د یولسو تنو مړه کېدل. ښه راغلاست. محمد نسیم ستانکزی یم. بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دوهې په ناسته کې د افغانستان د مسایلو په اړه د اسلامي امارت او امریکا استازو د تعامل او تفاهم پر دوام هوکړه کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال وایي امیر خان متقی په دغه ناسته کې د بندیزونو پر لرې کېدو او قنسلي خدمتونو ته د هیوادوالو پر لاسرسي هم ټینګار کړی دی. بل لور ته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وایي چې یاد هیواد د دوهې په ناسته کې په افغانستان کې د بشري مسایلو په ځانګړې توګه ښځو او زیانمنونکو قشرونو د حقونو په اړه د اسلامي امارت د تګلارې د بدلون غوښتنه کړې ده. په دوحه کې د افغانستان په تړاو د دوه ورځنۍ غونډې له پای ته رسېدو وروسته چې د امیر خان متقی په مشرۍ د اسلامي امارت یو پلاوي او امریکایي استازو پکې ګډون کړی و، اوس د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت وایي په دغه غونډه کې د کابل او واشنګټن ترمنځ د تعامل او تفاهم پر دوام هوکړه وشوه. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال زیاتوي چې په دغه غونډه کې له تور نوملړه د اسلامي امارت د چارواکو د نومونو پر لرې کولو، د دواړو لورو ترمنځ د باور جوړونې او پر اسلامي امارت د لګېدلو بندیزونو د لرې کولو په تړاو خبرې شوې دي. افغانستان اسلامي امارت مسؤولینو ځل بیا ټینګار وکړ چې د اعتماد جوړونې لپاره مهمه ده چې تور او جایزه لیستونه پورته او بانکي زیرمې خلاصې سي، تر څو افغانان د بهرنیو مرستو پرته خپل اقتصاد پر پښو ودروي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي د دغه هیواد استازو د دوهې په غونډه کې له اسلامي امارته غوښتي چې په افغانستان کې د بشر، نجونو او ښځو د حقونو او د زیانمنونکو په تړاو خپله پالیسي بدله کړي. موضوع حقوق بشری را بارها حکومت امریکا مربوط به امور داخلی افغانستان می دانه و این نشست کدام تاثیر در مورد حقوق بشری و حقوق زنان افغانستان به طور فوری نخواهد داشت. د سیاسي چارو شمېر شرنونکي بیا وایي دا ډول خبرې اترې د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ د ګټور تعامل رامنځته کېدو لامل کېدلی شي. این نشست درب گفتگوهای برای مناسبات خوب میان هر دو کشور و برای باوجود آوردن تعاملات سیاسی میان امارات اسلامی افغانستان و جامعه جانی شده میتونه. دیدن دو مقام یا نمایندای طالبان و امریکا در این مقطع اساس خانه خواه اثرات خاص خود داره، چون اجندای مجلس با خواست این مجلس از طرف امریکا سره گفته و امریکا کشوری زی دخل در مسائل افغانستان و در سطح جهان است.
د امریکا د بهرنی چارو وزارت په خبر پړنه کې همدارز راغلی. په دا غونډه کې امریکایي استازو له اسلامي مرته وغوښتل چې له قید او شرط پرته هغه امریکایي وګړي آزاد کړي چې له دوی سره په بند کې دي، او په وینا یې دا ډول نیونې د اسلامي مرته او امریکا ترمنځ د تعامل پر وړاندې خنډ دی. په کابل کې د ازبکستان سفیر وایي چې په راتلونکو ورځو کې به یو لوړ پوړی ازبکستاني پلاوی کابل ته راشي. دغه ازبکستاني چارواکي ویلي که سرپرست حکومت د نړیوالې ټولنې غوښتنې ومني، د ازبکستان او نورو هیوادونو له خوا به په رسمیت وپېژندل شي. اسلامي امارات تر اوسه د ازبکستاني پلاوی د سفر په اړه څه نه دي ویلي. په کابل کې د ازبکستان سفیر له ملي تلویزیون سره په مرکه کې کابل ته د ازبکستان د یوه لوړپوړي پلاوي د سفر له کولو خبر ورکوي. یادګار خواجه شادمانوف وایي دغه پلاوی به د ازبکستان د لومړي وزیر د مرستیال په مشرۍ په نږدې راتلونکي کې د اسلامي امارت له چارواکو سره د خبرو لپاره کابل ته راشي. په نږدې راتلونکي کې به افغانستان د ازبکستان د لومړي وزیر جمشید خواجه په مشرۍ د یو پلاوي کوربتوب وکړي، او کابل ته د ازبکستاني پلاوي له راتګ وروسته به دواړو هیوادونو د مشرانو ترمنځ یوه لویه غونډه جوړه شي. ښاغلی شادمانوف ټینګار کوي چې د نړیوالې ټولنې غوښتنو ته د رسیدو لپاره باید یوه حل لار ولټول شي، څو سرپرست حکومت ژر د نړۍ له لورې په رسمیت وپېژندل شي. که چیرې د افغانستان سرپرست حکومت د یو ټولګډونه حکومت جوړېدو او د ښځو حقونو تامین ته جدي پام وکړي او د حل لپاره یې لاره ولټوي، نه یوازې ازبکستان بلکې د نړیوالې ټولنې او نړۍ لخوا به هم په رسمیت وپېژندل شي. بلخوا د سیاسي چارو ځینې شنونکي د نړیوالې ټولنې د غوښتنو پر منلو ټینګار کوي. ما فکر باندې د تعلیم خبره خالو فصل سي د دنیاوالو یا د نړیوالو د خواهشات څخه به خلاصو د خپل افغاني موضوع او د رسمیت موضوع به معلومه سي. اگر این خواسته برآورده شه برآورده شود، من ګمان میکنم که راه ها برای به تصنیف شناخته شدن حکومت باز میشود. د ټولګډون حکومت جوړېدل د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو حقونو خوندیتوب د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد نه کارېدل هغه شرایط دي چې نړۍ اسلامي امارت سره د تعامل لپاره وړاندې کړي دي. خو اسلامي امارت په بار بار ویلي د رسمیت پیژندلو شرایط یې پوره کړي، د ښځو حقونه د اسلامي احکامو په رڼا کې خوندي دي، او د افغانستان خاوره د نورو پر وړاندې نه کارول کېږي. په ورته مهال زمیر کابلوف وایي چې د مسکو فارمټ غونډه کې به د ټولګډونو حکومت د جوړېدو له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې په اړه خبرې اترې وشي. دغه غونډه به د سپتمبر په 9 نیټه یعنې دوه میاشتې وروسته د روسیې په کازان کې جوړه شي. په ورته مهال اسلامي امارت په داسې حال کې چې د دغې غونډې جوړېدل مهم ګڼي زیاتوي چې د خبرو اترو له لارې کیدای شي د اسلامي امارت او نورو هیوادونو ترمنځ اختلافات حل شي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف له ټاس خبري اګان سره په خبرو کې ویلي دي چې په سرپرست حکومت کې د بیلابیلو قومونو د ونډې په اړه د اسلامي امارت په تګلاره کې د نه بدلون له امله به د افغانستان په تړاو د مسکو فارمټ په غونډه کې په افغانستان کې د پراخ بنسټ حکومت پر جوړېدو بحث وشي. په دې غونډه کې به له ترهګرۍ او په افغانستان کې د نشه یي توکو اړوند جرمونو سره د مبارزې په اړه هم خبرې وشي. تر اوسه هیڅ پرمختګ نه دی شوی، له همدې امله موږ د خپل کار دوام لپاره بیا غونډه جوړوو. د ټاس خبري اژانس د رپورټ له مخې دا غونډه تر راتلونکو دوو میاشتو یعنی د روان کال د سپتمبر پر 9 جوړیږي. د اسلامي امارت ویاند وایي چې په غونډو کې باید اندېښنې او غوښتنې په ډاګه شي، او د افغانستان په اړه د تحمیلي سیاست د تګلارو له وړاندې کولو ډډه وشي. در نشستها باید روحیه همکاري به افغانها وجود داشته باشد و حل معضلات از طریق دیالوگ. امارت اسلامی ترجیح میده که همه مشاکل و تشویش ها و خواست هایی که است باید با ما شریک ساخته شود تا مستقیما مورد بحث قرار بگیرد. بلخوا د چارو شنون که پا دغه راز غونډو کې د اسلامی امارت د باصلاحیت استازی حضور مهم بولی. امارت اسلامی ته په کار ده چې په خپل نظام کې اصلاحات راولي، ځکه چې کله دوی دغو ناسو ته ورځي دوی به د نړیوالو پښتنو ته ښه ځواب وویلی سي. تا زمانی که اتر یک هیئت برابری مثلا معاون اول و یا معاون دوم رهبر طالب ها، وزیر سرپرست دفاع یا وزیر سرپرست داخلی طالب ها در مذاکرات مسکو اشتراک نکنه تا با صلاحیت در کنفرانس با جهان وعده بسپاره که طالب ها واقعا در پی تشکیل چگونه نظام حکومتی هستند.
دوه اونۍ وړاندې په کابل کې د روسیې سفیر دیمیتری ژیرینوف د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره په کتنه کې نوموړي ته د مسکو فارمټ په غونډه کې د ګډون بلنه ورکړه. د افغانستان په تړاو د مسکو فارمټ په روسه کلنۍ غونډه په نومبر میاشت کې د اسلامي امارت د استازي له حضور پرته جوړه شوه. یو شمیر هیوادوال د پاسپورټ د ویش لړۍ له ټکنیتوبه شکایت کوي. دوی د پاسپورټ له عمومي ریاست غواړي چې په پلازمینه ولایتونو کې د پاسپورټ د ویش لړۍ ګړندۍ کړي. بل لور ته د پاسپورټ ریاست ویان په یوه خبر پاڼه کې لیکلي، هغو کسانو ته به چې پورونه، جزایی، مدني او سوداګریزې دوسیې ولري پاسپورټونه ورنکړل شي. د کابل یو شمیر اوسیدونکي له تلو نیوز سره په خبرو کې د پاسپورټونو د ویش پر بهیر نیوکه کوي. دغه هیوادوال وایي د پاسپورټ اخیستل او لرل د دوی قانوني حق دی او د پاسپورټ د عمومي ریاست له مسؤولانو غواړي چې د پاسپورټونو د چټک ویش په برخه کې جدي پاملرنه وکړي. د دوی په وینا د پاسپورټ نه لرلو هیوادوال له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. سه چهار ورځې است چې ما اینجا رفت آمد میکنم و عریضه کرده مک به خاطر پاسپورت که منام ما اصلاحات شوه و امروز دیگه ورقای ما را مدیر صاحب گرفت تک باش که نمیدانیم که چی کاری میکنند. خلق دیر مشکلات سر مخامخ دی صفت نمونه چه چه کردی اگو دری دری میاشتی شپک شپک میاشتی چه پورا کالو شو اگو ندیر اغلی نمونه صفت نام که نو دیر خلق مشکلات سر مخامخ دی عجل مریضان دی. پل خواه ده پاسپورت ریاست وایی چه ده پاسپورتون ده ویش پهیر پایدی تو گروان ده او حتی که گی چطول و خطون کو ترسیده گی وشی. دغه طرزالعمل په اساس باندې په هیوادوالو باندې پاسپورټونه ویشو او په دې برخه کې هڅې کوو تر څو لا ډېره اسانتیاوې راولو. هغه کسان چې د پاسپورټ د طرزالعمل مطابق د اصولو او قانون څخه خلاف وي یا هغه اصول پوره نه کړي نو دوی زموږ پاسپورټ نشي ترلاسه کولی. د پاسپورټ ریاست ویان نورالله پتمن د یو نوم لړ په اعلانولو سره وایي هغو کسانو ته پاسپورټونه نه ورکول کیږي چې پوره وړي وي او جنایي، مدني او سوداګریزې دوسیې ولري. د پاسپورټ د عمومي ریاست د شمیرو له مخې هره ورځ په کابل ولایتونو کې تر 8000 پورې پاسپورټونه ویشل کیږي او د پلازمینې په څلورو زونونو کې د پاسپورټونو د ویش د مرکزونو پر جوړېدو هم کار روان دی. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکې اداره وایي د بودیجې کموالی به په افغانستان کې اړمنو ته د بشري مرستو او ماشومانو ته د ښوونیزو ټولګیو د جوړېدو لړۍ له ستونزو سره مخ کړي. بل لور ته اقتصاد وزارت له افغانستان سره د بشري مرستو پر زیاتېدو ټینګار کوي. دواویا کران ګل محمد د خپلې کورنۍ اقتصادي ستونزو اندېښمن کړی دی. نوموړی وایي په 1400 ساعتونو کې د یو وخت مړۍ لګښت ډېر په ګران پیدا کوي. مرا کس کار نمیداد که توریسی افید استی برو بدر گل تر کار ندارم آی سر ایال هستم یه نمی جا آمده ایم یک ذره یه نمی باز کسدی کدی یک گودرنگی میکنم خدا می روان است یک ساعت یک و نیم ساعت پیدا میکنم. دیرش کلن فواد بیاوایی لطیر دو کلنو رئیسی ده کاروبار ده نشتوالی لعمله ده کابل پی و چنده که ده بوتونو رنگولو تمخه کرده. سابق خوب بود در شرکت ها کار میکنه دیگه کار خود تا دیگه کار ها به شرکت ها نیست دیگه آل بیکاریست دیگه دیگه کس بگرده که یک لغمالان پیدا شد. له دې سره سم د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا وایي له 9.2 میلیونه افغانانو سره د مرستې په موخه 3.2 میلیارد ډالرو ته اړتیا لري چې تر دې دمه د دغو مرستو 1.4 میلیون ډالر راټول شوي دي. کاهش کمک های جامعه جهانی تاثیرات منفی بر وضعیت اقتصادی مردم افغانستان داره و موجب تاثیر ماست. تقاضای ما از جامعه جهانی است که کمک به مردم افغانستان تداوم داشته باشد. د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي بیا پر دې باور دي چې د نړیوالې ټولنې د مرستو کموالی به په افغانستان کې بشري ناورین او د خوړو د نه خوندیتوب کچه لا زیاته کړي. این کمک ها میتونه که یک مقدار بحران انسانی را محال بسازه ولی هیچ نمیتونه که در قسمت کاهش فقر کدام مؤثریت مثبت داشته باشه. لازم است که ما به پای خود استاد شویم، اقتصاد ملی خود بسازیم و دلیل از اینکه فعلا نیک کاهش یافته ای است که دنیا در یک بحران اقتصادی به سر میبره. د اوچا د راپور پر بنسټ د بشري مرستو کموالی به دې لامل شي چې 1,68,000 ماشومان د زده کړو له فرصته بې برخې شي او 19.1 میلیون کسان به هم د خوړو له نه خوندیتوب سره مخ شي.
د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي د واټونو د بیا رغونې د چارو له ټکنیتوبه شکایت کوي. دوی وایي چې د واټونو خرابوالی او له امله یې خاورې او دوړې د بېلابېلو ناروغیو لامل شوي دي. په ورته مهال کابل ښاروالي وایي چې ډېر ژر به د واټونو د بیا رغونې کارونه پای ته ورسیږي. د کابل ځینو سیمو اوسیدونکي وایي د سړکونو د بیا رغونې بهیر ورو پر مخ ځي. د دوی په وینا د سړکونو جوړېدو پښه نیولي بهیر خلک له ستونزو سره مخ کړي دي. باغ چې چر ستون گرفته است تا خود ما قرض همی عدی شار که میرم مردم این نمیجا آغاز زیاد شده یک چهار ماه پنج ماه زیادتر میشه. خب دیگه تا فعلا کسی نیست در درکش پرسون کنه. یک سال میشه که آغاز شده منتها یک دفعه زکارش هم میکنن یک ذره باز میمونه تعاقب میکنن برای پنج ماه شش ماه باز یک ذره کارش پیش میبره و اینجا مردم عالی و مردمی که میای این چی خواست هم عمری نگمان من بسیار به تکلیف هستیم. بلخوا د کابل یو شمېر نور اوسیدونکي وایي د سړکونو خرابوالی او له امله یې خاورو او دوړو بېلابېل ناروغۍ هم رامنځته کړي دي. ګرمي است کلګي مریض شده فعلا خودم بخصوص خودم ریزش کده میرم چشمای ما سوخت داره از دست خاک است. پنج ماه میشه کار از این سرک آغاز شروع شده. کار با گندی پیش میره. خاک، رابندی، رابندان، مشکلات بسیار زیاد است. همه مردم مریض شده. مردم به عذاب است. لدی سره هم محل د کابل ښاروالۍ استازی وایي د پلازمینې په بېلابېلو سیمو کې د سړکونو د بیا رغونې بهیر ګړندی روان دی او هڅه کیږي چې دغو سړکونو چارې ډېر ژر بشپړې شي. گرد و خاکی است که امکان داره در جریان ساخت سرک وجود بیاید که به تمام او پروژه هایی که اطرافشون خانه زیاد است هدایت مستقیم آمده که بعد او ساحه را آبپاشی بکنن و از آبپاشی ساحه به گونه مشخص ما نظارت میکنیم و در قسمت پروژه مشخصی که شما سوال کردین کار رو الحمدلله آغاز است و به زودی انشاءالله آسفالت میشه و تمام میشه. د کابل ښاروالۍ د شمېرو له مخې د سړک جوړونې د پنځه اتیا پروژو له منځه پر څلوېښتو پروژو کار روان دی. اقتصادي خبرونو ته خراغ لاس د ملي پراختیا شرکت وایي چې په وروستي یو کال کې د هیواد په بېلابېلو برخو کې نه اتیا پراختیایي پروژې پای ته رسولې دي. د یاد شرکت مسؤولین ټینګار کوي چې د همګړۍ د قوشتېپې، ترکو او کمال خان بند د افضل کلا کانالونو په ګډون د یاویشتو پروژو چارې روانې دي. د ملي پراختیا شرکت مرستیال وایي د قوشتېپې کانال لومړی فاز شپاړس میلیارده ډالره لګښت لري چې د هیواد د کانونو له عایداتو ورکول کیږي. د ملي پراختیا شرکت ملت ته د دولت حساب ورکونې د پروګرام په لړ کې وایي د سرپل ولایت په بلخاب کې د ډبرو سکرو د کان کشف کول، په میدان وردګو کې د ډبرو سکرو د پروسس او پلور د یوه ستر مارکیټ د ودانیزو چارو پیل او له غاصبینو د دوه سوه اووه شپېته جریبه ځمکې او یو سلو شپېته هټیو بیرته راګرځول یې د تېر یوه کال له مهمو لاسته راوړنو دي. د هیواد په ګوټ ګوټ کې یو ایس پروژې پر مخ یوسي چې له دې سترو پروژو څخه د هیواد په شمال کې د قوشتېپې ستر او ملي کانال او په نیمروز ولایت کې کمال خان بند، قلعه افضل او ترکو کانالونو یادولو وړ ده. سال گذشته ما حدودا 1300 چند پروژه زیر کار داشتیم. بنا به بعضی ملحوظاتی که بعضی پروژه های ما توقف بوده، یعنی در مجموع عواید که شرکت انکشاف ملی داشته حدوداً 11 میلیارد افغانی تخمین است. د ملي پراختیا شرکت مسؤولین د قوشتېپې د کانال او په نیمروز کې د کمال خان بند، د قلعه افضل او ترکو په کانالونو کې د کاري پرمختګ خبر ورکوي او په وینا یې دغه پروژې به د هیواد د اقتصادي پراختیا په برخو کې مهم رول ولوبوي. از طریق کابینه تصویب شده و بودجهش از بخش اولش از پول معادن برای وزارت مالیه که وزارت مالیه را از طریق اداره محترم امور با ما انتقال داده میشه که مالک پروژه هستند. در مشرطبه در هدایت سرسم هیچ چه تا دزمک دیوار که اجازه نستی نو کلا چه کانال ورغ اول شی او در کانال چار بش پرده سولی او روست بلغن دزمک پا مدیریت بن انشاءالله کار کیگی او او چه کما لڑی پیل شوی والا آقا لڑی رسم نو پیل شوی پا خدمنگ دزمکو اغه سروې کوله او هیڅ چاته ځمکه نه دی ورکول شوی.
د ملي پراختیا شرکت د ورکړل شویو معلوماتو له مخې تر دې دمه د قشتپې کانال د لومړي فاز 50% کیندنه شوې او په نیمروز کې د کمال خان بند د ترکو او قلی افضل کانونو کار هم څه باندې 94% مخته تللی. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت د نړیوال بانک وروستی راپورټ چې په افغانستان کې اقتصادي پرمختګونو ته اشاره کړې ستایلی دی. اقتصادي معاونیت په یوه خبرپاڼه کې زیاتوي د هیواد په اقتصادي برخه کې مثبت پرمختګونه چې په دې راپورټ کې خپاره شوي نه باید له نړۍ پټ پاتې شي. د نړیوال بانک په راپورټ کې چې تیره ورځ خپور شو، په افغانستان کې د انفلاسیون راټیټېدو، د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو ثبات، د خوراکي او غیر خوراکي توکو د بیو ټیټېدو، په بانکي سکتور کې د تعرفو کموالی او پرمختګونو ته اشاره شوې ده. درنو لیدونکو، همدې سره مو لمر کې خبري ساعت پای ته ورسېد، خو طلوع نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.